وای خاش وتی ته د خیره راغلی او ما په کلسکول پټری وهل در پسې ماشاءالله ماشاءالله په خیر حما جانا څنګه قربان سنتونه دی خدي په تابه نیم دستر کې خوګې شوې هرڅه برابر دي دینه بعد زم چې نور خوراکو کو کنه خپل زی دی مړ هم کوه خرچا پی ناراضی ښا خرچا پی ناراضی او د خوشی برډه د مونږ ورته سپیشل وایو هپی برډه اوس بس کیک کټ کای دا ګوري السلام علیکم امید لرم چې ټول یاران دوستان خیر روغ جوړی ګرانو خدونکو نیو لاګ کې ته ویلکم کوم د خیر سره نن سحر ناشته مونږه پېښور بیرکس ته ځو الته مونږه ناشته کوو نو انوایټ کړی یو زو بلال جان د خیر سره روانګي سٹارټ کوو څنګه ښکارم دا مراته وایي وخت مې ډېر ګډ وډ دی ولی چې ګومن زمون زمون په کلانه دا والی ګډ کې بزان سیټ کوم دی ول خیر سره زو صبر لالا سامان بدل تکیدو د خیره لاند رډ کو او الله دې مال مې وداسي کولې شان ګاډي راکی دا ځان پر شوم د خیر سره وبزو کومه ویل ورغو د بوتان لک صفا کو ځان مې نور رډ کړي وخت مې خراب کی وخت هم رډ کوم او ټول مرګري ګوره دا بلاګ ګوري اول ما ماجی راغله د بوتان صفا کی ای 1 بیا د خیر سره زو اٹھانو کا موچه نه وته تو پھر تو یہ سی را यार बेटे जो चेहरे की सफाई क्यों नहीं कराता यार दाग और ये क्यों तूने बनाया इसके लिए क्या करूं अंकल मुझे बिल्कुल जना भी जल्दी में हूं थोड़ा ये जितने बाल भी हो ना हां हां ये सारे हमारे पास बेटे लेडी साथी जिनके चेहरे में बाल होते हैं अच्छा ये दफा निकाले ना तो आराम से 5-6 महीने निकाल के ठीक है ठीक है ठीक है चलो शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया ګاډی کې کیناستو د خیره سره ما خو ځان بالکل رډی کو ویخته ویخته میم سیټ کې سکاوی ته خو لاړم مال چې دا ویخته لک سیټ کوم او بیرال جان څنګه چل لالا سپوزې تم ته لای دا اوس نور ما خر لاندې جوړه دا ایری کې دا نو بس ما ویل دا بوټان براله پالش کې بوټانې پالش کول زر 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 لاړم مال چې دا ویخته لک سیټ کوم دا مسله راشي دلته مونږ ته ځان سیټ کې یو انتظار څومره سخت شای چاته نه ان تمره انتظار زمانه نه کیږي په تمره انتظار کې پورا سو ګران غوتون کو بلال جان را سره دی او د خیر سره مونږ داتره ټایم خیبر روډ باندې روان یو او زوبا ډیفنس کې کنه نه دا بالکل ډیفنس کالونی ته اپوزیت اپوزیت ها ها پیسو پم سره بالکل پیسو پم سره بالکل ټچ کم یو دی شاور بیرکس شاور بیرکس بای شلټن ریزورټ چې سور هم ملګری دی ګوره ان شاء الله تعالی چې ټول مرګری ولاګونه ګوري خولي خولي ولاګونه بنور هم اپلوډ کوو ټول مرګری ګوره سپورټ کوي دا ویډیو لکه شیر کوي خیر دی لکه مرګرو ته وایي چې ګوره د حماد خان چینل سبسکرایب کړي ورته داسې ګروپ کې ناشې تاسو خپل کې وایي یاره وي حماد خان بلاګ جوړي نو دا لکه خپل کې ډیسکس کوي او بس لایک بٹن ورکوي لکه مراخه کوي ګوره ښه ډیر زیات ټایم په ایډیټینګ باندې لګي ګوره چې بلاګ جوړي بس زو نن دون دے دون پروسید دا ټیم مونږه خا ان شاء الله ګور چې ګیټ اٹومیټک کولا دی کی څنګه دی څه طریقې سره ټول مرګری ګورې ټی کولا کو زه د خیر سره دننه سٹاپ والا نام بتاو غاړه بلال خان بلال خان حماد خان پروگرام دور دی جی جی دا چې پروگرام دی پروگرام اوکے تھینک یو تاسو رور حماد خان رور سه د خیر سره بس ګاډی رکو شو زمونږ روم په چکه مې د خواګه ملګری ولر دی کامی جان ولر دی مصدق جان ولر دی او ور سره بل زمونږ کو پر کړی دی وې چې ته خان دی او ضرور رو غټی کوم او وای خاص وتی ته د خیر راغلی او ما په کل سکول پټری وهل در پسې ماشاءالله ماشاءالله په خیر حماد جان څنګه قربان سنتونه دی خدي په تابه نیم دستر کې خوږې شوې هر څه برابر دي او بلال بلال ته مصدق جان ستړې مشي یار قربان ستړې مشي ستړې مشي حال کرے در ته کوم قربان هر کرے در ته کوم السلام علیکم څنګه یې خیر سیاتونه پری ویلکم در ته کوم خا په فرست ټایم جوړې زما دی ولک راغو دا ګډیر نه دا نه دا څنګه جانا نه سیاتونه دی خري رڈی برابرې ان شاء الله اوس په غپ شپې لګو مونږ مرګ لري ټول راغون شو
بیا پروگرام ډیر درون ان شاء الله تاسو وای قربان سنیپ کا شیره کا خراب شیره اندی اندی قربان نه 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 چپ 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 قدر منو حمادرن تاسو کوی چې سنیپ حواله سره سو وای ګور سنیپ چکم دی کنه اول بزری ته می چې دا یو شارټ کټ میک اپ دی دا میک اپ پارلر دی لیډیز دا پارا خوبل دا سنیپ جوړ شوی د دې لپاره دی چې دې کې مونږ خپل چې زموږ کم کلوز فرینډز دي چې هغه سره زموږ چې ریګولر کم اکټیویټی کیږي لکه آن د سپاټ چې مونږ سکه هغه سره شیر کولای شو او بل پچا باندې چې دې اعتبار نه نو هغه ته چې سنیپ انسټال کو چې سم مومنټس کې نو ماته را لېګا کیپچر کوا اسپیشلی شادي شوده چې کم حضرات دي نو هغه چې کم نه هغه دا سنیپ یوز کولای شي بهر چې کور نه وزینو زموږ دا بابیان ډیر شک کوي په دې باندې کنه نو هر ټیم مو ته به سنیپ را لېګي چې دلته دا کوم دلته دا کوم نو تاسو کاته به صفای کامی جانا پتر تشتا دی خو ګورا سنیپ نه یوټیوبر سړی له خور په کار نه چي اوس کی کنا اسی ټایم زایا کول ټول ورځ مې پدې کی ته کوم ویډیو غانې خو یو ټک ورک اوس نه کا بلل جنې غټه لانجره بس ټول منټ تیر شي موبایل به ټنګ کای چې سیکنډ تیر شي موبایل به ټنګ ټنګ بلال نه دی پس نه پونې له ونه کړې ما چرته وته ونه نه کړې دا پونې ودا او ګورې و سم نه ډیلیټ کای بلل ګورا و سم کم درته کوم پدې ګیډه لاله ټکونه مرا کا وا خوراک ډیر ځه کوم نن سبا خلک راته ګیډه ته څنګه قربان شکر ته څنګه وقت سات ختی دیگه جون خری ډیره مهربانی جزاک الله خاله چراغ یار بس تاسو نن راز چاره ورای ان شاء الله کوئی بات نہیں بیٹا وہ ٹیبل ہے آپ کا فرام سیلڈ بار اور یہ ہمارا سیلڈ بار کا ڈسپلے ہے اس کے اندر آپ کو ڈفرنٹ کائنڈ آف سیلڈز مل جائیں گے یہ کولسلا ہے اور اس کے بعد یہ اٹالین سیلڈ ہے اور یہ چائنیز نوڈل سیلڈ ہے یہ فروٹ سیلڈ ہے اور یہ کریمی فروٹ سیلڈ ہے اس کے علاوہ یہ ہمارے پاس میکسیکن آن سیلڈ ہے اور یہ تھائی بیف سیلڈ ہے تو یہ ہمارے پاس ڈفرینٹ کائنڈ آف سیلڈز ہیں اس کے ہم نے ورائٹی ہم نے یہاں پہ رکھی ہوئی ہے یہ ہمارے چنے ہیں لاہوری مرغ چنا قیمہ ہے قیمہ کھڑا مسالہ بیف نہاری ہماری بڑی اسپیشل نہاری ہوتی ہے بیف کی اور اس کے بعد کابلی پلاؤ ہے کیونکہ یہ سنڈے لنچ اور برانچ یہ دونوں کی بریک فاسٹ اور لنچ کی چیزوں کو مکس کر کے ہم نے لگایا ہوا ہے بیسیکلی یہ برانچ ہے ہمارے پاس یہاں پہ تو یہ ہمارے پاس مکھنی ہانڈی ہے چائنیز ویجیٹیبل فرائیڈ رائس ہوگی اور فش منچورین ہے کونگ پاؤ چکن ہے اور چکن آلمنڈ ہے اور تو یہ پاستا ہے یہ بہت ہمارا فیمس آئٹم ہے ہم نے برانچ میں جو چیزیں لگائی ہیں وہ زیادہ تر وہ چیزیں لگائی ہیں جو یہاں پر فیمس ہیں جو یہاں پر مطلب جو جن کی نیڈ زیادہ ہے جن کو لوگ زیادہ پسند کرتے ہیں ان کو ہم نے لگایا ہوا ہے چائنیز نوڈل ہم نے اسپیشل لگایا ہوا ہے یہ آلو اچاری بھجیا ہے شاہی دال ہے تو یہ اس کی بھی بس مروکن سٹیک ہے چکن میں اس میں ہم نے ویجیٹیبل سائڈ آپشن میں ویجیٹیبل بھی ہمارے پاس ہے سوتے ویجیٹیبل اور میش پوٹیٹوز بھی ہیں سیکشن میں براؤنی ہے کٹ کیٹ کے چاکلیٹ پیسٹری ہے ہمارے پاس اور چاکلیٹ فج کیک ہے اور کیریمل کرنچ کیک ہمارے پاس آلسو اویلیبل ہے بس بھسا اور گلاب جامن ہاٹ گلاب جامن ہے اور فروٹ ٹرائفل ہے اور شاہی فرنی ہے ہمارے پاس چیزیں جتنی ہیں ساری لگائی ہوئی ہیں آپ کو ہاٹ واٹر مل جائے گا ہاٹ ملک مل جائے گا مکس ٹی چائے مل جائے گی ساری کیٹلز میں آپ کو اس کے علاوہ ہمارے پاس یہاں پر اسسریز اس کے ساتھ ہم نے دی ہوئی ہیں بنانا بریڈ ہے ہمارے پاس چاکلیٹ پلین کیک ہے ہمارے پاس اس کے بعد ہمارے پاس ٹی پلین کیک ہے اور یہ ہمارے پاس ہیں پیسٹریز ہیں چاکلیٹ کی ہم آپ کو لائف کی طرف لے کے جاتے ہیں پلیز آئیے آپ کو لائف کی طرف لے کے جاتے لائف آملیٹ اسٹیشن اس میں آپ کو میکسیکن چائنیز اٹالین جو جس طرح کا آپ آملیٹ بنانا چاہتے ہیں آپ کو مل جائے گا آپ کو مشروم آملیٹ مل جائے گا آپ کو اس کے علاوہ امریکن اسٹائل میں مل جائے گا اسکریمبل ایگ مل جائے گا سنی سائڈ اپ مل جائیں گے تو پاؤچ ایگ مل جائے گا تو ہم نے الاٹ آف ورائٹی ہم نے یہاں پہ لائیو رکھی ہوئی ہے جیسے حلوہ پوڑی اینڈ چنا اور حلوہ دیسی گھی میں اسپیشل حلوہ تیار کرتے ہیں دیسی گھی میں حلوہ پوڑی ہوتی ہے ہماری اسپیشل یہاں پہ ہم نے لانچ کی ہوئی ہے تو بالکل فریش تیار کر کے ہم لوگ لائیو کچن میں ہم دے رہے ہوتے ہیں تو یہ لائیو اسٹیشن ہے جس میں ہم چکن ٹکا بوٹی دے رہے ہیں افغانی کباب دے رہے ہیں اور چکن سیخ کباب دے رہے ہیں ریشمی کباب دے رہے ہیں تو یہ تین چار ڈفرنٹ ورائٹیز ہم اس میں ہم دے رہے ہیں برنچ کے اندر تو یہ ہمارا برنچ سیکشن ہے اور ہمارے پاس کافی مطلب ایک بڑا سیکشن ہے جس کے اندر آپ کو سیلڈ سے لے کر مین کورس سے لے کر اور ڈیزرٹ سیکشن الگ ہے ٹی کارنر الگ ہے لبن ہے کیوں شکریہ تھینک یو سو مچ آپ تشریف لائے ان شاء اللہ آپ نے پورا ڈسکور کر دیا تھینک یو سو مچ تھینک یو شکریہ جوڑا
څنګه جانه نه سیتون دی رډي برابر وه سات پتی بس لک سات شو چراغه ما او استاد پوس می وکړو نه لا میسم نه دی خړلی کنه نو دا څومره چې دلته اټومز پراتی دی کنه ډیشز دی دا ټول نمونه به تر ته وي تعالی درځي نمونه نه لازم نمونه نه موږ سره وکړو ما به کی سپیشل هالیډ کوو ضرور راغی پکې قربان بالکل اے وان فرست کلاس ولګ ګورې تب دا خوري نور سره خوري لک سټر خلا څنګه خی برابر اے وان فرست کلاس تړې مش قربان هر کلی در کوم مهرباني خوشاله ته بتاته ټول اردو لا ګران ملاويږي اردو ولا ته صرف پښتو دا چل لګا خپل له دمرا کا اردو ویلو باندې ستړي شو زمونږ د سحر لګا شانته ناشتا اول مونږ سټارټر واخستو اس لګ لګ خرو لاله یا بل نورو پس سوخ وک څنګه ها تا کی بس زلالا زما نمبر دی ښه ز صبر وکړه چې دته واچي لالا سیستم څنګه لري رډي زبردست خلک دي ها مهرباني ز جزاك الله اوس دې کې را واچو چې لګ آه ها ها ډېر مهرباني ها ثانک یو ثانک یو سو مچ قربان ما پسې راشه بس وای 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 جاؤ میرے پیچھے آ جاؤ تیرا کی خواگ صحیح دا ہاں ورتے چھ کمی پرسنل خبر دی غلی کی سیٹ تا کیو دی ولاک تا توجہ شے دا ٹائم نو مونگا دا خیر سر دا ٹائم کی نستو زان سرم خواگ سر واخستل شاید جان نن سر شاید جان دا کی جیم کنا او ما تا پتہ نہ وجی کی جیم دے پتا را ته ویل مام را واخستو دغه دنه نه جیم دی دا به ګور دا به ټرای کو او دا خیر سره دینه بعد زین چو نو خورا کو کو کنه خپل زی دی مړ غم کوه خرچا پی نه راځي ښا خرچا پی نه راځي کمی یالا کا تمہارا غټه برډے را کنه ماشاءالله ماشاءالله نو دا خوشی برډے دا مونږ ورته سپیشل وایو هپی برډے اوس بس کیک کټ کای دا ګورې هپی برډے ټو یو هپی برډے پشاور پٹوری مکمل پوکس ہر ٹائم ورکڑی او دا باہر نہ چسمرا خلق راجی شاید جان سره دی شاید جان نن ما سره دی شاید جان مو ته کو سو وای کاند دی ہوٹل حوالے سره عدالت ګور مونږ دننه ورجو وای څنګه خوراکو کو اوس موږ له پکاري خلکو ته وای چې خره هایش د پاره زبردست دی لکه بالکل پیلا راځي ګولا راځي دریل راځي نو شایجان وای قربان اوس دا هو ودن د بارم برډے وغیرہ سلیبریټ کا بالکل ودن د زو دا بیره کې چکم دا 19th سنچری دی د برټش ټایم بیره کې سی ها او دا د پیښور د ټوریزم د پاره یو ډیر خو اقدام دی واغستو ماشاالله په دې بیره کې توس دی ریسټورانټ هم کولاو کو سره رومز دی د سٹے د پاره او دې روم چکم دی د سرینه نه مقابله کې دی 5 سٹار دی ماشاءالله دې چې کوم دندا بیره کې باقی بتا صبح موږ دندا به ویډیوز کې پتا سوم وګورم صحیح ده غدا تاریخي زه ډېر تاریخي خبرې کا ودا غزه نه وځه بنا سو ودان ډېر صدا یې موږ ور انټر شو داته او فیم دې آرمی مینشن 1915 کې دا داغه وخت تصویر دی جوړ خدا په مخ کې دی دا اوس دوباره دا غوښته چې نو شو دی کې او دا اوس دا پېښور پېره کوله لګړې د سویټ مینشن کړی دی دا برټش ایست انډیا کمپنی چې کومه په 1850 کې دا شی جوړ کړو قربان دا ټول هیڅ څه چې دا خلک پړو جوړ دا پتو ورسې لاندې براشي تاسو بره بزو د دې کوم رومز یو نور سټک دی ابو ګور بیا صحیح دی ها هغه غټه خبره به زما دا خو خوشاله زما په دې لفټ کې صاحب باندې او دې کې دا شیشې دي ترانسپیرنت دي بالکل په دې وجه مې دا شیشه خوښ شو وخت شو دغه سابر چانه باندې کوم چا کلاستر فوبیا وی کار بالکل چینل سبسکرایب کوئی شاید جانا ګوره مرګرو ته وایا نه خو کنټینټ دی خپل اپریشیټ کوي ګوره قربان اوس بهر دا منشن وی کار برټش کې څنګه چلن دی کوته لگا سیستم دی حسین مات خان وګوره کار ته وګوره کار وګوره ماشاءالله د برټش ټیم کې کوم آرکیټیکچر بو د بلډینګز هغه به یو بالکل به انتها د ستوي به کړو او دا تر اوسه پورې قائم وتا این اکثر دی ولا لګ معمولی ریسټوریشن کار به کیو شو نور لکه د دروازې دار سو ماغه دا وخت زاړه دي بالکل هر څه زاړه دا خراب شي دي بس دا چې کوم د مومن جرګه حال مومن
جرحال بريدش لګینه دا ډیر زبردست چتواله چتواله د دې د فلور لرګي وته خایا دا ټول د نختر لرګي د دیار دا اداش چې ګور دلته دا د مونږ د پاره په کې دا اوس دلته بار دا ویو ګورې چمن کولاو زید وسره دا ته بهر یو شو شاید جان اغه غلط مونږ نه دا غلط نه دا هایټی زید دا مخامخ دی هایټی زید یو ګورې د مونږ ټایم دی بس مونږ دلته مونږ کو او بیا غینه بعد سره نور بلاک شریکو ان شاء الله وګوري خدا پکې مسجد دی ماشاءالله هو مړه دا چاکرا کړل له کده سره په پیسې صحیح کړی دی کنه ای ټالیا ښه واه وګورې یو شارت مو ما ټول مرګرو ډیره زیاته مننه خاط خوشاله باد ګوره ټول سې غبیلا جان مزه وکړه کنه شلډن ریزورټ والا ماشاالله چې ډیر خسته زې په خور د پاره او یو داسې ځو چې مطلب اسې پروتو حکومتي هغه ور کړې لیس باندې دي خلکو له شلډن ډیر خسته یوټیلایز کړي دي ځو ډیر زبردست جوړ کړي نو ماشاالله ډیره مزه وکړه ټول مرګرو د نیکس لاګ انتظار کوي دا الله پامان